السلام علیکم مینوالو هله دروغ جوړ به ان شاء الله د ژوند به خوندونو مزه اخلي مینوالو یو ځل بیا په خپل کلی درګه کې راغلی یو د یو داسې شخصیت سره چې د ستاره محتاج نه دی زمونږ ډیر درون خوږ مشر دی ډیر محترم دی او دغه چې کوم بلګری پیژنې هغه ته به د دې شخصیت پته وي او صرف دومره ویل غواړم چې که ابتدا کې ما څه زده کړه کړې ده یا توصیف الله توصیف څه زده کړه کړې ده نو هغه دا شخصیت دی چې نامه لري رشید همدر صاحب او زمونږ د درګې یو مشر دی یو ستوری دی یو په هر اړخ د دې شخصیت د ستاره محتاج نه دی د درګې یو ویاړ دی نو په منځ کې مخ کېږم نه نو غواړو چې د دوی مختصر شان ځینې ملګري به پیژنې خو بیا مختصر شان تعارف تاسو سره دوی په خپله باندې وکړي همدر صاحب ملګرو سره دعا سلام او مختصر تعریف وکړي حساس محمد عزیز صاحب ډیره مننه ډیره مهرباني ستاسو د توصیف الله توصیف صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی نو زه خو حساس محمد عزیز صاحب درګه چارسدی اوسیدونکی ما او یو ډیر غریب کورنۍ سره تعلق ساتم زما مطلب دار چې هغه پیژنګلو زما د دې مینوالو نه کلیوالو نه پټه نه ده او د درګې اوسیدونکي هم رشید همدر دی مجی دی مینوالو تاسو اورېدل رشید همدر صاحب چې کوم لیکل کوي نو د هغې به هم ډېرو ملګرو ته پته وي چې په هغې کې څومره مینه ده څومره خلوص دی او څومره همدردي ده څومره انسانیت دی نو غواړو چې د دوی نه د کلام نمونې واورو همدر صاحب که څه ملګرو سره څه شریک کړي نو ډېره مننه وکړي مهرباني ستاسو جی مهرباني جی زمونږ خو لیک خو څه دومره معیاري خو بنی خو بیا هم حساس مبزي صاحب توصیف الله توصیف صاحب مینوالو ته اورېدونکو ته به زه سماعت ګوټ شعرونه وړاندې کوم جی چې د غزل نه مخکې یو دوه شعره صاحب چې ستا د تورو سترګو توره وځي ستا د تورو سترګو توره وځي هغه به خود د زړه د زوره وځي او وجی صاحب شعر دی چې راشه پوښتنه یې د حال وکړه نن راشه پوښتنه یې د حال وکړه نن چې ستا په سر د کلي کوره وځي مهرباني جی سا به مې لنډه شوه سینه به مې دردونو نیوه سا به مې لنډه شوه سینه به مې دردونو نیوه کله چې یار ناتر سلار به د لوزونو نیوه او شعر دی جی چې پریږده چې اوس وځي لمبه شي اوس به څه پاتې شي پریږده چې اوس وځي لمبه شي اوس به څه پاتې شي چې مې ګلمخ یار ځواني په سرو ورونو نیوه مهرباني جی او دلته نه مینه څوک مني او نه خلوص پیژنې دلته نه مینه څوک مني او نه خلوص پیژنې بس خو هر چا به مې لمن د غرضونو نیوه اساس صاحب دلته نه مینه څوک مني او نه خلوص پیژنې دلته نه مینه څوک مني او نه خلوص پیژنې بس خو هر چا به مې لمن د غرضونو نیوه مهرباني جی او شعر دی توصیف الله صاحب چې د زړه دنیا مې اسویلو په بله واړوله د زړه دنیا مې اسویلو په بله واړوله هسې بس مې درته لار د دیدنونو نیوه مهرباني جی او لاړل د خپل سره تیر شو هم په دارو خطا لاړل د خپل سره تیر شو هم په دارو خطا چا چې بازی دلته د خپلو په سرونو نیوه مهرباني جی مهرباني او حساس صاحب مکتر جی چې نس پرلی راغلو نه د مینې یار ښکاره شو چرته نس پرلی راغلو نه د مینې یار ښکاره شو چرته هر غړې به په همدرد د مرګ وختونو نیوه مهرباني جی بل غزل دی جی چې ستا بی روخی می آشنا داس ارمانونه لوټي مهرباني جی توصیف الله صاحب ستا بی روخی می آشنا داس ارمانونه لوټي لکه خزان چې د سپرلی خیسته ګلونه لوټي مهرباني جی او شیر دی صاحب چې مال یې ډیر تراخه د جون په هر لار راکړو مال یې ډیر تراخه د جون په هر لار راکړو دا ستا کاتب سمره نور د خلکو زونه دی مهرباني جی او حساس صاحب سب سمسوري شي کچا غټه د زړه د چمن سب سمسوري شي کچا غټه د زړه د چمن چې به وخت د خزان سپیره بادونه لوټي او توصیف صاحب شعر دی چې درنه لوګی شو سپیلنی شو مینان خولیا ستا په مغرور نظر به نور څومره ځانونه لوټي مهرباني جی مهرباني حساس صاحب شعر دی چې درنه لوګی شو سپیلنی شو مینان خولیا
درنه لوګی شو سپیلنی شو مینان خولیا ستا په مغرور نظر به نور څومره ځانونه لوټي او مکتر جی چې غم دی ملګری را سره شو ته خلاړې آشنا غم دی ملګری را سره شو ته خلاړې آشنا اوس ما هم در له دنیازبین زړګي کورونه لوټي مهرباني جی مهرباني صاحب مهرباني مینوالو تر دې ساته پورې ډېره مننه ستاسو د برداشت کولو د اورېدو د لیدو د کتو د همدر صاحب ستاسو مننه چې وخت هم راکړو ستاسو خادم غلامي او حساس محمد صاحب توصیف الله صاحب او توصیف الله توصیف صاحب هم را سره ناستې کې سید خان صاحب هم ناستې کې تر بل د ملغلرې پورې موږ له تر دې ساته اجازه راکړي د لوی الله په نوم وسپارم خوشاله اوسئ بریالي اوسئ ډېره مننه والسلام مہربانی جی السلام علیکم جی و